तपाईँ क्लिक को बिहामे दा ओके को और बैक स्पेस में पसे प्रेस को ड्रेम नंबर कार ज मजीद कवल वाड़ मचेर लग कार के नोरु शिन दलता क्लिक को कई बिया दलता क्लिक को कई दा कलर ब्लू कलर मा सेलेक्ट को बैक स्पेस पर सीओ इन सा सर्वदाम सेलेक्ट शिबे कंट्रोल डी ज प्रेस को उस सा सुदन ता खेल कवे देने रुस बता सो मो टूल बाना क्लिक को कई उस एडिट मेन्यू तराशे न पदी जगह के उस मुख सर जिनी दिसी ऑप्शन ही दिसी गजर मुख सर शो शुले खो زیادہ تر بیا ام زمن سره شیشه دی غزمن سره هایر دی لکه اوس د دې انډو ډی سلیکټ مطلب څه دی چې بده باندې تاسو کلیک وکړئ ګوره زمن سره دا ډی سلیکټ شو بیرته ته وی چې راز بیرته دا څه شالو کما ریډو کما بیرته واپس شه بیرته سلیکشن ستاسو سره ختم شو سټیپ بیکورډ دا به زمن سره ان ویزیبل کیږي چې کله زه بیکورډ لاړ یعنی دا چې کله زه کلیک وکم نو ګوره دلته زما سره سټیپ فارورډ والا چې کوم اپشن وو هغه زما سره اتوماتیکلی شو شو بیا زه ما په دې باندې کلیک وکړو چې کلیک مې وکړو بیرته زه فارورډ لاړم یعنی مخکې لاړم ګوره بیا زموږ سره بیرته اتوماتیکلی هغه زموږ سره هایر شو دا کو ته د ترو شارټ کټ کی په مدد باندې کول غواړي کنټرول زیډ همیشه د پاره به یاد لرئ چې په وړ کې کله تاسو کار کوئ نو د کنټرول زیډ نه هغه انډو کیږي چې څومره کار شوی په فوټوشاپ کې د سینې کیږي په فوټوشاپ کې بس صرف ون ټایم د پاره ته کنټرول زیډ استعمالولی شئ لکه تاسو دې ته خیال کوئ کنټرول زیډ زه پرېس کوم نو ګوره زما سره به ون ټایم صرف کیږي د دې نه علاوه نور چینجز به زموږ سره نه کیږي ته ویې چې زه سټیپ وایز بیک شم یعنی اولنی حالت ته زه لاړ شم نو تاسو به څه شل وکړئ کنټرول آلټ بټن به پرېس ونیسئ بیا به د زیډ بټن یو ځلې ووي بیا یې ووي بیا یې ووي سټیپ بای سټیپ به ته څه شی کیږي بیک کیږي دا په فوټوشاپ کې خو که چېرته ته اوسوې چې یاره زه بیرته فارورډ لاړ شم یعنې مخکې لاړ شم نو د کنټرول او د شپ بټنه به پرېس ونیسئ او د زیډ بټنه به یو ځل ووي بیا یې ووي بیا یې ووي نو ستاسو سره به څه شی کیږي هغه یو قسم لا دا به ستاسو سره فارورډ ځي کنټرول ډی پسې ووي نو په دې حالات کې ستاسو سره دا بیک کیږي او فارورډ کیږي اوس ته وویل چې یاره زه یو څیز کاپي کړم نو کاپي کې په هغه دوران کې دا به ستاسو سره په هغه ټایم کې دا ویزیبل کیږي چې کله ته یو څیز کاپي کړې لکه اوس مثلا زه وایم چې یاره کنټرول این او د انټر بټنه مې پسې ووهله او زه وایم چې دا زه د دې ځګن نه دې ځګن ته څه شی کوم کاپي کوم چې کله ما کاپي کړله اوس راړم اډیټ ته بیا زما سره څه شی دي بندي را سره لکه ویزیبل را سره نه ځي په دې ځګنې باندې زه اوس ډبل کلیک کوم چې کله مې ډبل کلیک وکړو زه وایم چې یاره یو تصویر زه راخلم او دا تصویر زه د یو ځای نه بل ځای ته وړل غواړم چې کله ما دا کلیک کړو بیا هم زما سره نه دي دا تصویر ما د دې ځګن نه دې ځګنې ته راوړ چې کله مې راوړ اوس مې دلته کلیک کړو بیا هم زما سره نه دي اوس ما څه وویل چې کنټرول الټ زیډ په مدد سره ما دلته کلیک وکړو بیا مې دلته کلیک وکړو بیا مې په دې باندې کلیک وکړو کنټرول اے بټن مې پرېس کړله چې کله ما د کنټرول اے بټن پرېس کړل نو تاسو دلته ګورئ زما سره به ځینې چیزونه اوس شو شوي لکه زه په اډیټ باندې کلیک وکم کټم را سره ویزیبل شوی دی شو شوی دی کاپی زما سره شو شوی دی کلیر زما سره شو شوی دی کینه د کټ اپشن دالې شي دې ځګن نه ته کټ کا او چرته وې سره دلته کلیک وکم کنټرول وی پسې وو سا سره د تصویر د دې ځګن نه دلته رالې سا سره شې شې شو کا شو بیا راشه اډیټ ته ګورو زمونږ سره چې کم کاپی وغیرہ د اغه زمونږ سره شې دی ویزیبل لري صرف د پیس دارا سره ویزیبل لري پیس بٹن پرېس کا دلته کلیک وکا بیا راشه دلته اوس پیس ټو ته شروع وګیر ته واپس دلته چې شي شي را بشي بیا د دې نه علاوه ته اوس په دې باندې تا کلیک وکړو ته ویشه را داز کلیر کول غواړم یعنی چې بالکل زما سره یو وایټ فیچ پاتې شي نو په اډیټ باندې کلیک وکا سوري دا کنټرول ای بلاول وی دې لپاره دا لازم ده چې سلیکشن د دې چیز وکړي کنټرول ای دی وا به اډیټ ته لاړ شي په اډیټ کې دلته رالی شي را کلیر اوس په کلیر بټن باندې تا یو ځل پرېس کلیک دی وکړو بیا دې کلیک وکړو ورستا سره څه شي کیږي دا غر سره کلیر نه شو وجه څه ده وجه دا ده چې تا په دې ځګل کې کار چې دی نه عادي کې ډیر کړي وګورئ زه دا تصویر دې ځګل باندې کراوم تاسو ته کوم اډیټ کرانو دی والا بز کلیک وکم کنټرول ای وب سی وانه بیا ورا شمه اډیټ ته په اډیټ کې بده کلیر بټن هوا ما سره بچی شې شې هغه یو قسم نه کلیر بشی را سره دا کم کلر چې موږ ته مخ کې نخکاری دا الډی ما په دې کې په دې پیج کې زما سره سیو دی نو دا وجه دا چې لازم موږ سره کلیر کیږي نه یا کو دا تاسو کلیر کول غواړئ لکه زه کوم څومره ملار شمه بیک
بل دازما سره نه کلیر کیږي وجه څه ده چې دازما سره دغلته آلریډي سیو دی چې کله یو څه سیو شي په فوټوشاپ کې په هغه باندې به بیا سر نه خوږوي یعنی چې تر څو پورې تا پایل کلوز کړی نه یې ته پکې چینجز کولی شي خو چې پایل دې یو ځل کلوز کړو نو بیا ته په هغه کې چینجز نشي کولی. ګوره د کنټرول زیټ په ذریعه باندې به کیږي خو هغه کلیر نه بیرته واپس نه کیږي، یا کنټرول او شپ بټنه دې پریس ونیوله زیټ پسې وه بیرته به واپس څه شی شي خپل حالت ته لاړ شي. ښه، د دې نه علاوه بل چې دی نه هغه زموږ سره څه شی دی، ګوره په دې جګنه کې زموږ سره کاپي مرجم څه شی شو، کاپی مرجم زموږ سره دلته څه شی شو سیو شو. دا مرج اصل کې زموږ سره دې لپاره استعمالیږي چې کله موږ د یو تصویر نه دوه جوړو، د دوو نه څلور جوړو، د څلورو نه اته جوړو، دا به دې څنګه جوړو. دا پریکټیکلی را روان دي، انشاءالله دا به زه تاسو ته په نیکسټ کلاس کې چې کله موږ دا ټول باندې ځان پوه کړو انشاءالله نو پریکټیکلی ورک به زه کوم، نو تاسو به په دې باندې زه بیا څه شی کوم یو قسم نه پوه کړو. د دې نه بعد اوس موږ دلته راشو نو په دې جګړه کې چې دا کوم چیک سپیلنګ دی دا زموږ سره څه شی دی، هایر دی، دا به څنګه ویزیبل کیږي. زرا نه په دې ټی باندې مې کلیک وکړو، په دې جگنی باندې مې کلیک وکړو، دلته مې نوم ولیکو چې مستر ډاټ او برهان الله. بیا رالم ایډیټ ته، په ایډیټ کې رالم، ګور زما سره ویزیبل شو. چې کله ویزیبل شو په دې باندې اوس کلیک کوم، هلکه مستر بالکل صحیح دی، چینج کول واړې کو نه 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 سیټ دی. ها دویم نمبر اگنور یې کا برهان ټکی، هلکه د برهان چې کوم ټکی تا لیکلې دا ستا سره حالت دی. مسٹیک ہے لکن تا بیورن، بحرین، بیرن او برین، بحرین مختلف قسم کی اپشن ایتال در کری چھے کمیو تک لکے دا زوز چینج کول غارم یاری برحان تو بیورن تو پتی جگہ وزراشم دا وز چینج ہوا زما سره الته د برهان نه په د دې برهان نه راسه چې جوړ شو بیورن اوس د الله ټکی چې کمی لیکلې دا وای غلط دی، دا په اے سره لیکل شي، الکه دا و چې دام ته چینج کا دا چې کا ڈالے گا. نگورا سا سر اچھا چلو شو چینجز در سر اوشو بیرار شا ایڈیٹ آف ایڈیٹ کی توی چیرا پائنڈ ان ریپلیس ما چی کلا کلک کو نو پا پائنڈ ان ریپلیس کی زوز دل تاریک ما چیلا کا کم تک تاسو نکلے دے اغاز منگ سرا بی یو آر ای این ندے بلکہ داز ریپلیس کول غالا ما پا برخان باندی نزب اچھا چلو کما ڈن پا پسیو ام سوری ونشو کار ایڈیٹ پا ایڈیٹ کی بیا راشا دیتا لاول بدا تاسو پائن کوي ما پائن کو پچی شي باندې ریپلیس کول غواړي په برهان باندې نو اوس پسې چینج وستا سره پچی شي شي چینج شي بیا تی وی چیرې د الله دو ای ڈبل ال ای ایچ او دا چې شي کا لاول پائن کا چې کله دی پائن کو دا غن رستو دا پچی شي باندې ریپلیس کا په الله باندې یو ڈبل ال ای ایچ او دا چینج کا او به پسې ډان کړو. ګوره دا زموږ سره شي شو هغه سپیلنګ مرا سره پکې وشو، پاین ان ریپلیس هم پکې وشو. د دې نه علاوه بل پیل دا نور به انشاءالله په نیکسټ کلاس کې، د نننۍ ټیمه پورې دا کلاس تاسو کاپی دی، تاسو په خپله پریکټس شروع کړئ. کو څه مسله وه دته پکې ماته ووایئ، انشاءالله زه به تاسو ته هر وخت کې حاضر یم، لکه ستاسو مسالې به زه حل کوم. خو پریکټیکل کو ورک به تاسو په خپله په کور کې وکړئ، انشاءالله څه مسله به پکې دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.